خپل خور مور شرمیدل غواړو نه نو چې خپل خور مور شرمیدل نه غواړو ځان به عزتی کول نه غواړو ځان به شرم نه ګڼل نه غواړو نو نور مسلمانان مؤمنان ولې شرم ولې دې خلکو ته شو کو یو دوه جنکو ویډیو په سوشل میډیا باندې د هغوی تصویران ډیر چلیږي بعضی داسې خلک دي چې د خپل د پیج د پاره د خپل د پیج د شهرت د پاره هغه تصویران ولګوي هغې باندې بیا خبرې کوي چې یاره دا څه وشو یا دا داسې ولې وشو دوستانو الله نه وډار شئ د چا د خور مور بې عزتي مه کوئ ځکه نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي من ستر مسلمن ستره الله یوم القیامتی چاچی پا دنیا کی پا مسلمان مومن نارینوی که زنانوی پردی ور باندی واچا ولا الہ العالمین با دا آخرت پا ورز پا دوی باندی پرده واچای نو دوستانو نن سبا خو دا میڈیا دور ده هر یو کس د خپل پیش د شهرت د پارا د دغو جینکو تصویران ولګول او ټول دنیا ته وشرمول دغسی کیسه خو ستاسو خور مور سره هم کیدلی شي نو که سبا ستاسو خور مور یو تصویر څوک راواخلي په سوشل میډیا باندې شیر کی ستاسو په زړه به څه تیریږي ستاسو په دې درې څلور فوټه بدن باندې به څه تیریږي خدای پاک ته به څه جواب ورکوئ صحیح دې ګناه وشي خطا وشي انسان کمزوری دی وخلق الانسان ضعیفا الله عز وجل فرمایي ما انسان ضعیف پیدا کړی کمزوری مې پیدا کړی نو چې انسان ضعیف دی غلطی ورنه کیږي نو نور مسلمانان مؤمنان راپاڅیږي هغه به نورم شرموي ګناه خو اسم ترې وشي نور یې مشرموي زما دغه خبرې هغه خلکو دپاره دي کم خلک چې په سوشل میډیا باندې د دغو زنانو بې عزتي کوي او تصویران شو کوي او نور خلکو ته ښایي نو معززو الله نه وډار شئ دا کارونه مه کوئ بلکې په یو بل باندې پردې واچوئ دا پرده اچول په دنیا کې دی په یو مسلمان مؤمن پرده واچوله د آخرت په ورځ به اتلس زره قومه موجود وي هلته به ستا پلار مور ورونه خوریانې شاگردان استادان خپلوان رشته داران به دې موجود وي دا ټوله دنیا به موجوده وي هلته کې به الله عز وجل په تاسو باندې پرده واچوي نو تاسو کوشش دا وکئ الله نه وډار شئ د یو مسلمان مؤمن که نارینه دي که زنانه د هغوی بې عزتي مه کوئ د هغوی بې حرمتي مه کوئ کنې تاسو بیا خدای ته څه جواب ورکوئ که تاسو په دې دنیا کې د هغوی بې حیایي څرګنده کړه هغوی شرمندګي مو خلکو ته وښودله د آخرت په ورځ به الله عز وجل اتلس زره قومه وړاندې ستاسو بې عزتي ستاسو ګناهونه خلکو ته څرګند کړي هلته بیا تاسو څه کوئ نو کوشش وکئ ځکه نبی اکرم صلی الله علیه وسلم حدیث شریف دی نبی علیہ السلام مبارک فرمایي چې تاسو چې ځان ته څه خوښوئ دا بل مسلمان مؤمن ته هم خوښ کئ که تاسو ځان ته څه نه خوښوئ بل مسلمان مؤمن ته خوښوئ کامل مؤمنان نه یئ مونږ تاسو ځان ته بې عزتي خوښو ځان ته بې قدري خوښو ځان شرمیدل غواړو خپله خور مور شرمیدل غواړو نه نو چې خپل خور مور شرمیدل نه غواړو ځان بې عزتي کول نه غواړو ځان بې شرمه نه ګڼل نه غواړو نو نور مسلمانان مؤمنان ولې شرمو ولې دې خلکو ته شو کو رب ذوالجلال دې زموږ په مسلمانانو او مؤمنانو باندې رحم وکي او الله عز وجل دې زموږ نارینه او زنانه او حیا عزت پرده په دواړو جهانو ساتلی کی